پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته چې لا د نبوت تاج په سر شوی نو نو تمامو عربو به په رسول الله مبارک فیصلې کولې، امانتونه به رسول الله مبارک سره کېښودل. خو چې الله تعالی ورته د نبوت تاج په سر کېښودو او ورته وفرمیل فاصدع بما تؤمر، دې خلکو ته د الله دین بیان کا، د توحید مسله ورته بیان کا، ټول خلق هغه د رسول الله مبارک مخالف شو. یا به رسول الله مبارک سره امانتونه کېښودل، جرګو ته به بوتلو، حکم راغی چې ته دا خلق ویروه چې دا د بوتانو سجدې مه کوئ. د یو رب العالمین الوهیت او معبودیت ومنئ او خلق را جمع کو. پیغمبر علیہ السلام د صفا په غونډۍ ودرېدو، آواز یې وکړو تعالو یا اهل مکه، اے د مکی خلقو راشئ، تعالو یا معشر قریش، اے قریشانو راشئ. لوډ سپیکر نو، لیکن دا رسول الله موجوده وه، تر لرې لرې ځایونو پورې خلقو د رسول الله آواز واورېدو او ټول را جمع شو. پیغمبر علیہ السلام د صفا په غونډۍ ولاړ دی او تمام د مکی خلق راغے. پیغمبر علیہ السلام ته تپوس کئی چې هل وجدتمونی صادقا او کاذبا، راته ووایئ چې دا څلوېښت کاله زما ستاسو کې تیر شو، تاسو زه رشتونه بیا منتم او که دروغجن مو بیا منتم، دا راته اول ووایئ. ټولو یو جواب ورکو، څومره جمع چې ناسته وه ټولو یو جواب ورکو چې جربناک مرارا فما وجدناك الا صادقا وامينا، موږ دا څلوېښت کاله ته وازمایلې، ته رښتونی او ته امین یې، تا سره خلک امانتونه دي. تا دې څلوېښتو کالو کې په دې شونډو د دروغو یو ټکی هم نه دی ویلی. پیغمبر علیه السلام ورته فرمایي چې تاسو زما د خولې نه دروغ نه دي اورېدلي، زه درته رښتیا خبره کوم. که زه درته دا وایم چې دې غر نه هغې طرف ته دشمن دی، زما خبره به منی وي، ولې به نه منو؟ تا چرې دروغ ویلی نه دي. نو زه چې تاسو د دنیا ته دشمن نه یاروم او زما خبره منی، زه مو د آخرت ته دشمن نه یاروم. شیطان دشمن دی، په غلطه روان کړي یې. دا د خانه کعبې نه ګیر چاپیره درې سوه شپېته بوتان چې تاسو درولی دي او د دین مرادونه غواړئ، د ته سجدې کوئ، دی خو د ځان نه مچ نشي شړلی، دی به تاسو ته څه نفع درکړي، دی به تاسو نه څه ضرر لري کړي. ټول پاڅېدل چې خطا علم علمږه دې دپاره جمع کړي یو. ابو لهب بد قسمته پاڅېدو، رسول الله ته ډېرې سپورې ستغې خبرې وکړي چې تبل لک سایر الیوم لهذا جماعتنا، تا علم علمږه دې خبرې ته جمع کړي یو. ټوله مکه د رسول الله خلاف شوه. همیشه د پاره یو عالم چې د توحید مسله خلکو ته بیانوي، بیا قوم مخالفه شي. ته په جومات کې قاضی حمدالله مولا حسن شرجا چغمینی او دا کتاب څوک دی مخالفېږي؟ خو د قرآن پاک درس شروع کا او خلق د بدعاتو نه منع کړه چې دا بدعت دی، دا شرک دی. ټول خلق مخالف شي، د حق آواز چې بلند شي دا د حقانیت دلیلی. نو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په خلکو کې مقبول و محبوب و، خو چې حق خبره ورته وکړه ټول مخالف شو. نو ما دا عرض کولو چې رسول الله مبارک قوم ته هغه زمانه کې فرمایي چې بادرو بالاعمال فتنا، شابه نیک عملونو ته زور ورکړئ، فتنې را روانې دي. فتنې کقطاع اللیل المظلم، لکه د تورې شپې په شان به تورې تورې، دا هم دقه زمانه ده. خلق هغه ډېر په تیزۍ باندې لګیا دی، بې دینۍ طرف ته روان دي. په یو محله کې چې مردم شماریو کې ستاسو بانډې خو بیا هم ښې دي، په ښاریو کې په جوماتونو کې یو صف هم نی، او ساره نه خو بیا خدای مو بخه. ټولو نه بنیادی شی دا موز دی، او موز په جمع سره دا د ټولو نه بنیادی شی دی. پیغمبر علیه السلام فرمایي څوک چې قصدن موز پریدي فقط کفرا، دا سړی کافر شو. درې واړه امامان وایي چې او کافر شو. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وایي
چه ده فقط کفر مانه ده کفر تنیز دو شو کفر تنیز دو شو سمانه ده اسلام نلری شو او خلق ده دیوڑه پروانه کئی پلار به سارانا جماعت تروان شی خبه گوری چه ده او ده پروت ده پاسه اینا لازمان به پاسه چه پاس بچه ده سارا دان شوه ده او مزفرد ده ده چه ده جماعت تا ده دنیا کار تا خوی وقت نه پاسه چه پاسه کنه شابه پتی تا ده شابه دکان تا ده شابه نوکره تا ده او چه ده آخرت تا پاره کم عظیم شه ده اغیره پاره پلار خپل زوی نه پاسه او نن سبا خو شپیخی کافی اگدی شولی پا کار ده چه تحجدو تا پاسه یو سلور رکاته او شپگ رکاته تحجدو کی پیغمبر سلام فرمائی چه اگه خاون دیر مبارکی چه ده تحجدو تا پاسی یو سو رکاته تحجدو کی بی اخبال بی بیم پاسه بی بی پاسا بانگ تا دیر لگ وقته پاسه او دو رکاته یو سلور رکاته تحجد خوکا روایاتو کرا دیا اگه بی بی دیر خوش قسمت دا چه پاسی او تحجدو کی او بی خاون تراشی چه پاسا کنا بانگ تا خود دیر لگ وقته پاسا دیر مبارک وقته یو سو رکات تحجد کا ومن اللیل فتحجد به نافلتا لک عسا ان یبعثک ربک مقاما محمودا ان ناشئت اللیل هی اشد وطعا دش پی پاسی دل نفس تدیر گران دی لیکن و اقوى مقیلا چه دعا کیا گا مال قبلی گی برن آواز کی گی شتسوک بخنا طلب کا ان کے چوی بخم ستسوک رزق طلب کا ان کے چھ در رزق دروازی پہ پرانی دم ستسوک توبہ استن کے چھ توبہ قبول کم نوڑیر مبارک وقت خاص کر اگس چھ دا سلویخ تو کالو نواؤڑی نفکار دا چھ دے بالکل آخرت تا متوجہ چھ